همونګ د لاینز ټول پورې مونږ ویلو کړ دا لاینز ټول پورې مونږ ډسکس کړو دا پوینټس بس مونږ سره دی یو ریکټنګل بسنګ راخلې دا پتا اوس ته الریډي ز بار ایگزامپل کوم چې دې زنه مونږ ډایرکټ یو ریکټنګل ډرا کوو بس دې ریکټنګل د پر تاسو یې نه کلر دې زنه اتوماتیکلی چوز کولای شي دا خو یو سمپل پوینټ دی کنه که کلر نو واړې بس دا پر آپشن کلیک کړئ زنه وګوره دا کراس کوم ښکاري کلر دې زنه ختمه کیږي اتوماتیکلی که تاسو یو الیپس واړې یو ګول غوندې سرکل دا وګوره یو ګول سرکل د پاره تاسو دې ځنه الیپس راخښتې شي وګوره الیپس درې ټایپس دي که داسې واړې که دې سټایل کې واړې که دې سټایل کې واړې دا درې سټایلز دي کنه چې آیت کوم سټایل کې دا الیپس دې ځنه واړې هغه سټایل تاسو چوز کولای شئ دې ځنه دا هغه ډیفرنٹ سټایلز دي یو بل کمانډ دی دا خو مونږ الریډي مخکې نه ډسکس کړي مو دا پوینټس کنه الریډي مخکې نه مونږ ویلو چې آیا د کار سره اوس یو بل کمانډ دی مونږ سره هغه ته ویلې شي دا پالیګونل ټول دی پالیګون ټول دی سپایرل ټول دی بل ګراف پیپر ټول دی زیات کر مونږ دا پالیګونل ټول مونږ ډېر زیات استعمالو لکه وګوره پالیګونل ټول مونږ سره کار سره ته دې ځنه ما دا کلیک وګوره زه دا زه 5 کوم دې ځنه دا رینج وګوره زه یو پالیګون داسې جوړولی شم دا یو سمپل پالیګون دی بیا همدې پالیګون نه ته ډفرنٹ شیپس جوړولی شي وګوره ته یو شیپ تر جوړې لکه تا یو سټار پکار دی نو دا نوټس غوندې ښکاري که نه تا سره بس دا نوټس را داسې کړه نو ګوره دی یو سټار اټومیټیکلی جوړ شي تاسو ډفرنٹ شیپس دی نه جوړولی شي که تاسو دا نوټس واپس داسې کړه نو واپس تاسو پالیګون ته کنورټ کولی شئ وګوره دې ځینې واپس تاسو پالیګون ته کنورټ کړئ لکه زه یو شیپ داسې جوړوم نو ګوره دا مه کلیک کړه دې ځینې تاسو اینی شیپ داسې اخیستی شئ بل که تاسو دې ځینې دا پالیګون راواخیسته او دې له تاسو رینج ورکړه لکه دې له سی فار ایگزامپل ما رینج له ورکړه 25 او دا ما انټر کړی ځای وګوره ما سره به یو بل پکچر داسې جوړ شي جوړ شو که نه دې ځای اوس دې نه تاسو اینی شیپ جوړولی شئ داسې وګوره اینی شیپ تاسو دې نه جوړولی شئ دا اکثر مونږ د خوشخبري وغیره لپاره مونږ زیات تر استعمالو خوشخبري مونږ لیکو که نه داسې هغې لپاره یې مونږ استعمالو کلیر شو دې نه بیا تاسو کاپي ایستی شئ داسې کنټرول سی اینډ وي یو کاپي تر ایستی شئ کاپي که نه او وګوره دا لاندې چې کوم آپشن دی دا دی موږ سره دې له یو بلیک کلر ورکړه دې سي نو وګوره داسې دا شو موږ سره که نه او دې لاندې له څنګه کلر ورکول شو دې له وایټ کلر ورکول شو داسې وګوره دا ښکاري که شفټ سره دا یو لږ وړوکی کړه شفټ کلیک کړه دې ځای نه وګوره دا پریس کړه دې ځای نه او رایټ کلیک اګین وګوره دا سټایل سمال شو دې ځای نه وړوکی شو وګوره ښکاري که نه یو شیپ اکثر په دې منځ کې تاسو دلته خوشخبري ورته لیکلی شئ تاسو کتلي که نه داسې وګوره دې تاسو خوشخبري دلته منځ کې لیکلی شئ تاسو شفټ F2 سره د دې سایز هم زیاتولی شئ شفټ F2 وګوره سایز یې اټومیټیکلی زیاتولی شئ دا هغه ټول دی کلیر شو F3 سره واپس سایز کمولی که تاسو دغه شیپ نه وي پکار نو وګوره دې ځای نه تاسو دا پالیګان واخلئ دې ځای نه او دې له زه ورکوم زه یو بل شیپ جوړوم لکه سې ما وله ورکړه فولډ یو دا ما انټر کړه دې ځای نه وګوره موږ سره داسې یو شیپ دی جوړ دې له ما ورکړه فولډ که نه نو زه به راشم دې ځای نه دا شیپ ټول ښکاري که نه شیپ ټول دا به واخلئ دې ځای نه او وګوره د شیپ ټول په مدد سره دا داسې ډریګ کړه دې ځای نه وګوره مختلف سټایلز سټایل ښکاري که نه تاسو چې څنګه سټایل تاسو جوړول غواړئ دې ځای نه تاسو جوړولی شئ د شی وګوره دا ډفرنٹ سټایلز دا سټایلز دي بس دا کلیک کړه دې ځای نه وګوره دا سټایل شیپ دا سره اټومیټیکلی جوړ شو دا ښکاري که نه تاسو دا هغه شیپ دی او بس صرف هلته به له نمبر ورکوي چې یاره تا څومره رینج کې پکار دی
بس طالب اتوماتیکلی هغه شیپ جوړي خو ډایرکټ نمبر هم نه پکار کنه ګور دې زنه لکه ما الته فول ټیول اور کړی او دې زنه ما د مال یو سرکل دې ډریک کیلاس او تاسو به بیا دې زنه شیپ ټول براخلې دا او دی شیپ ټول په مدد سره تاسو دا اني شیپ ته کنورټ کولای شئ ډیفرنٹ شیپس ته تاسو ته کنورټ کولای خو شو دی باندې وګوره چې څنګه سټایل تاسو خو کتلی وی کنه داسې نو دا خوش خبری هغه جوړ کړی داسې هغه کارډز وغیرہ باندې خوش خبری دلته ورکړي داسې نو دا ټول شیپس تاسو دې ځین اتوماتیکلی ډرا کولای شئ او وګوره دا ډایرکټ جوړیږي بس دې سایز ته ضرورت نشته اوس که دا سایز تا پکاري کنه اوس تا وړوکه سایز پکار دی نو بس دې ځین وړوکه کړل وګوره سایز بیا خپل باندې څه کولای شي دا چې څومره سایز کې پکاري ما سایز کې راوستل یو بل کمانډ دی هغه ته ویلې شي سپایرل ټول ورته ویلې شي سپایرل ټول څه مطلب دی لکه وګوره دا موږ سره یو رینج دی لکه دا موږ سره وګوره یو داسې ټول دی یو دا شیپ دی موږ سره داسې یو شیپ موږ سره جوړیږي اوس که دغه شیپ ته نه پکار کنه وګوره دې څنګه دا سپایرل ټول به واخلې داسې سپایرل ټول دې څنګه واخله لکه دا سپایرل ټول شو او د دې دا رینج دې څنګه زیات کړو وګوره رینج لور کو فولټي نو ته اني شیپ دینه جوړولای شي اوس ته سپایرل ډرا کړه وګوره داسې یو شیپ جوړولای شي کتلی می کنه چرته وګوره دا غون شیپس دي ته دا شیپ ډایرکټ دې څنګه جوړولای شي کلیر نو دا شیپ دی موږ سره کله لته دا سټایلز وغیرہ چینج کی وګوره داسې اني سټایل ته چوز کولای شي دې څنګه اني سټایل ورکولای شي دا ډیفرنٹ سټایلز دي کنه نو چې کوم یو سټایل ستا خوخي اماغه سټایل ته دا کنورټ کولای شي دې دا سټایلز دي کنه وګوره هغه سټایل ته اتوماتیکلی دې ځنه ته ډایرکټلی کنورټ کولای شي خدا بیا هغه کې پرنٹ یوز کنه اوس موږ ښکاری نه داسې ځکه چې دا ډېر زیات تاو شوی دی دا چې دغه وجه نه موږ صحیح نه ښکاري که هیر لاین غواړي وګوره دې ځنه دا 4.0 که بیا بدل تا ښکاره شي 4.0 وګوره یو شیپ موږ جوړ شو داسې یو شیپ تاسو ډیزاین دپاره داسې یو شیپ جوړولی که تاسو وګوره دې ځنه دا سټایل نه خوښي او بل سټایل وله ورکړه وګوره دا ډفرنٹ سټایلز دي او چې کوم یو سټایل تاسو خوښي بس هغه کلیک کړه ما سټایل کې تعالی آبجیکټ بل یو کمانډ دی هغې ته ویلی شي ګراف پیپر ټول ورته ویلی شي لکه ګراف پیپر موږ سره څه کار دی ګراف پیپر موږ اکثر څه لپاره استعمالو دا هغه ټیبل لپاره موږ استعمالو لکه ته چېرته ټیبل کې لیکل کړې که نه دی ځای نو وګوره دا کلیک کړه داسې ډریګ کړه ډایرکټ هغه ټیبل کې موږ سره ټیکسټ خو که ما ته یو کس وي چې ما خو یاره 5 کالمې په کار دی او 5 روز نو زه به دلته راشم دا 5 کالمز شو او 5 روز اوس به دلته ډریګ کړم دې ځای نه هغه به انټر کړم اوس به دلته ډریګ کړم وګوره 1 2 3 4 5 کالمز 1 2 3 4 5 روز کلیر شو پوه شوې دې باندې که نه ګراف پیپر خو په دې باندې جوړېږي خو ته به بیا لینت ورته ډېر زیاتې کالمز او دا روز به ورته زیاتې کلیر شوه خو ګراف پیپر موږ دلته نه جوړو که نه زیات کر موږ کورل ډرا کې دا نه جوړو په هغه کې تیار شته مایکروسافټ ورډ کې تیار ریډیمیډ وي بس هغه خلک کنټرول کوي او نور که یو کس یې جوړول غواړي نو بس دې ځای نه جوړولی شي خو دا روز او کالم رینج به ورته زیاتې بل دی موږ سره ټیکسټ ټول دی موږ سره ټیکسټ لکه ټیکسټ خو بس آلریډي تاسو ته پته چې یو ټیکسټ تاسو کړی شي وګوره ټیکسټ موږ سره یو کوالټي ده که نه لکه ما ته یو کس وي چې په دې سرکل کې راته ټیکسټ راوله وګوره دا سرکل دی که نه هغه تاسو لوګو موګو هم چېرته جوړه کړي که نه لوګو خو پېژنئ که نه په هغه لوګو کې دننه ټیکسټ شوی ورکړي چې مطلب دغه کالج یا دغه سکول هغه سکول نیم یې داسې هغه ورکړی هغې لپاره به تاسو څنګه طریقې کار کړئ وګوره اول خو به تاسو راشئ دلته به زه ټیکسټ ولیکمه لکه ما ولیکل چې سیلن ډي کوتل انسټیټیوټ آف هایټ او دا سایز ملک دی ځنه زیات وګوره سایز هم سره زیات شو دی ځنه که نه داسې کلیر شو او بل
دې ځای نه وګوره زه غواړم چې دا سرکل کې راشي دا زه سرکل کې راوستل غواړم که نه نو زه به دې ځای نه دا شفټ به پریس کړم شفټ وګوره داسې او دې نه به زه یو کاپي وباسم دې سرکل نه دا به کلیک کې وګوره دې نه داسې یو کاپي وایستل شو او کاپي به بیا به لیفټ کلیک به نه پرېږدی ښه بیا به رایټ کلیک وکړئ وګوره رایټ په کلیک کې بس هغه کاپي دلته پاتې شو وګوره داسې او کاپي تا سره پاتې شو که نه همدې سرکل نه یو کاپي وایستل شو اټومیټیکلی او هغه کاپي موږ سره دلته پاتې شو اوس که ماته یو کس وي چې یاره دغه سرکل نه ګډ چاپیر ما سره دا ټیکسټ راوله دې سرکل نه ګډ چاپیر دا ټیکسټ راوله زه به راشم دې ځای نه ټیکسټ ته او فټ ټیکسټ ټو پات باندې وکړئ وګوره ټیکسټ کې ما دې ځای نه څه وخت فټ ټیکسټ ټو پات او کوم پات کې راولي په دې پات کې وګوره صرف په دلته کلیک کې وګوره ډایرکټ سرکل فارم کې ستا دا ډیټا راغلی ډایرکټ سرکل فارم کې راغله که نه ښکاري تاسو ته که نه داسې وګوره سرکل فارم کې تاسو دا ډیټا دې ځای نه راوستی شي وګوره سایز یې څومره غواړې سایز یې دې ځای نه غوښتلی چې کله هم تاسو دا ټیکسټ داسې راولئ داسې ګول هغې لپاره به بس دی نه دا دغې کار ډېر دی دا ټولز لږ صحیح وی بیا نور اسان دی